بسم الله الرحمن الرحيم كتنكو اوريدنكو زم انور لوحان د باجول ټایمز پروگرام پرمختګ سره کتنکو کو په دنیا کې د ستار ایدیا دیږي د انساني پلاه و بهبود دفاره ک مادر ټریسا یادیږي او کانسر برن یادیږي خو د باجول دفاره او د باجول د سیمې دفاره او ها خلکو دفاره کوم چې سین صبح کې په مختلف خارونو کې کار کوي دغه د خدمت دفاره د باجول د دې علاقې پیداوار شاه ولی خان باجوړی هم په دغه علاقه کې د خلکو د خدمت دپاره کمر بسته دی او کارونه کوي موږ به د شاه ولی خان باجوړی نه او کوم چې د باجول ویلفیر اسوسیشن مرکزی بانی صدر دی د هغه نه به د تنظیم په حوالې سره پوښتنې کوو چې تنظیم د جوړېدو ایډیا مو څنګه راله د تنظیم مقاصد څه دي او کم کومو شعبو کې دی خدمات ترسره کوي اج صاحب ستړي مشي لري وبها ډېره زیاته مننه ستاسو دلته په راتګ باندې چې تاسو زمونږ زیته راغلی او موږ لم وخت راکو او زمونږ آواز تاسو په معاشره کې خوروئ موږ په دې باندې ستاسو ډېر زیات شکر گزار یو ستاسو هم ډېر مننه موږ لم وخت راکو ډېر مصروفیتو درته جی شاه ولی خان چې تنظیم باجول ویلفیر اسوسیشن کله جوړ شوی دی او د دې د جوړېدو ایډیا مو څنګه راله باجول ویلفیر اسوسیشن 28 جولای 2019 کې دا په وجود کې راغله د دې لپاره تقریبا 4-5 میاشتې مخکې د دې نه مونږه کوششونه کول او د ملګرو سره مشورت کړی په غونډه کراچۍ کې زمونږ ډېر ملګري دي او هغو موږ ته چې کوم دی ډاډګرنه راکړه نو په دغه وجه باندې چې کوم دی مونږه د دغه تنظیم بنیاد کې خو د مسایل ډېر زیات وو مونږه په خپله باندې د مسایلو شکار شو او مونږ ولیدل چې یاره زمونږ قوم په کراچۍ په سیمه باندې بلکې په ټوټل سن کې یو لاوارثه چې کوم دی قوم وو چای ته پوس نه کوو بیا چې کوم دی مونږه د دې دپاره چې کوم دی خپلو ملګرو سره مشورت وکړه او هغه ملګرو ویل چې بای دا تنظیم جوړول په کار دي نو بیا چې کوم دی مونږه په 28 جولای 2019 باندې د دې بنیاد کې هودو او بیا مونږه چې کوم دی شاته نه دي کتي بس مخې ته روان یو او د الله په پزل سره زمونږ ملګري ډېر زیات خدمت کوي او منډې ترلې و تنظیم دفتر کراچۍ کې کوم ځای کې دی د تنظیم دفتر مرکزی دفتر چې کوم زمونږ دی نو هغه په ګډاب ټاون نیو سبزی منډی جنجار ګوټ یادیږي داغه په مین روډ باندې زمونږ اوس دفتر د کله لګ و خو شو تقریبا شپږ میاشتې وشوې چې مونږ مرکزی دفتر داغه د پاره یعنی په خپل پیسو باندې مونږ اغیسته دی واغه اوس مونږ په غزي نه مت استابلیش کو جی بالکل درته جی باجول ویلفیر اسوسیشن د کال دوک ډیر نومو کو ډیر خدمات وایي سره ډیر زیات ستاینه کیږي خو په کومو کومو شعبو کې دا خدمات انجام کوي سروسز ورکوي باجوړو ته هلته چې کوم پاتې خلک دي مونږ مختلفو شعبو کې د خلکو مدد کوو یو په معاشره کې چې کومې ستونزې دي ټوټل چې څونه خلک مونږ ته ټلیفون کوي په هر لیول باندې هغه کو په صحت حوالے سره دي هغه کو د اکسیډنټ دي هغه کو د چا په منځ کې جنگ جګړې شوی په هغه کې روغه کولی یا یو سړی یو یتیم یو غریب سړی ته دوه وخت روټۍ نه ملاويږي هغه کوشش کوي چې هغه ته کم دی هغه یعنی هغه روټۍ مهیا کو هغه ته کم دی هغه اور برابر کو نو په هر لیول باندې مونږ لګیو چې په کم ځای کې زمونږ نه څوک تعاون واړي مونږ دا نه و چې دا کار مونږ نه کو زمونږ مختلفو شعبو کې مونږ چې کم دی د خپل یعنی د قوم بلکې د ټول انسانیت لپاره اوس مونږ هلته کار کوو بیا زمونږ مسایل چې کم دي یو څو مسایل مسلې داسې دي چې هغه به یعنی هایلایټ دي یعنی هلته پودګي وشي نو داغه د پاره تیاری کول دا د هر سړی د وس کار نه دی هغه به خپل وطن ته داغه لاش راځي نو داغه د پاره مختلف ډاکومېنټس پکاري په هغه کې چې معمولی شانم غلطي وشي نو بیا چې کم دی مړی ګنن تر اوړې نو نن ستانه پاتې کیږي به ته سبا راوړي ځکه چې په ورځ کې یو جاز پېښور ته راځي نو اسلام آباد تم جازو نه خو چې مطلب نن ستانه په معمولی کاغذ کې معمولی شان غلطي وشوله نو ستان نن مړی به سبا ته پاتې کیږي به ته سبا راوړي قانوني پیچیدګي نه قانوني پیچیدګي نه بګي نو مونږه
هغه کې ډیر زیات کار کوو چې کوم ځای کې مطلب پودګي وشي نو موږ د هغو خلکو سره تعاون کوو مالی تعاون هم ورسره کوو او د هغو چې کوم د ټکټونو انتظامي ډاکومنټس وغیرہ تیارول ټوټل ورلکو د دین علاوه چې کوم د تانو مسلې دی په زمونږ خلک چې کوم د مزدورکار خلک دی مزدورکار خلک دی او دوی د مختلفو مسلو شکار دی نو هغه مسلې چې کوم دی هغه یعنی یو مزدور په ریړۍ لګولې ده په روډ باندې هغه پولیس تنګۍ موږ ورځو د هغو سره خبره کوو قانوني لیول باندې او هغو دپاره موږ هغه لار هموارو دغه شان چې کوم دی زمونږ خلکو باندې یعنی وړې وړې پیارې کټ شي بیا د هغو نه لکاو روپۍ چې کوم دی پولیس ډیمانډ کوي بلیک میل کوي نو موږ ورځو بیا چې موږ هغه وویني نو هغو ته پته وي چې دوی په قانون هم پوهېږي په هر لیول باندې دوی پوهېږي او موږ دوی اوس نشو دوکه کولی نو بس بیا هغه چې کوم دی زمونږ د قوم سره یعنی نرمي کوي نو تاسو چې ستاسو تنظیم نه مخکې باجوړ خلک لاوارس وو بے مور بے پلار سلوک و سکے دو ستاس پو جبانے آغا تا دے ریلیپ ملاو شوے دے آو دے پولیسو یا دے بلدی طرف دا بلیک میلنگ بے جا تکلیف ختم شوے دے مکمل تا انشاءاللہ خاتمہ شوے دا او زمانگ دا دے تنظیم سرا پا دون خلکو کی جذبہ را پورتا شولا دا خدمت چې یعنی وړو وړو تنظیمونه چې کم دا پا کراچے کی زمانگ دا باجوړ خلکو جوړ کری دے منګ اغم چې کم دی سپورټ کو او هغه زمنګ په شابه باندې ولاړ دي نو موږ ته یو قسم داغو خلکو نه چې کم دی یو داسې سکون راغلی دی چې وړې وړې مسلو له بچ موږ تللو اوس هغه هغه هلته کینی هغه په خپل باندې خلک نو موږ ته د هغه د وجه چتری چې دا باجوړ ویلفیر اسوسیشن دی باجوړ ویلفیر اسوسیشن هغه لکه شاخونه دی بالکل تاسو مرسته ورسره وی زمنګ مرسته ورسره وی هغه ته چې کومه غټی ستونزې راشي هغه موږ ته ټلیفون کوي او بیا موږ ورزو دا هغه مسلې حل کوو نو د دې کې تنظیمونه چې کوم دي وړو وړو تنظیمونه جوړ شوي دي موږ دا هغه سپورټ هم کوو او موږ چې کوم دی هغه په ملام ټپو دا هغه ته شابه ورکو باجوړ د خلکو په وقار په عزت کې څومره اضافه شو تاسو څنګه چې تاسو د تنظیم سره چې تاسو په هغه باندې ودرېدئ دغه مزدور کار خلک ځکه چې څوک کوم ځي کراچۍ یا سند ته مستۍ نه خونه ځي بالکل څومره د هغو ملا مضبوطه شوه ډېره زیاته چې کوم دی فرق راغلی دی یعنی تبدیلي چې کومه ده زمونږ د تنظیم سره بېتحاشه راغلې ده زه به ورته یو وړوکې غوند کې زمونږ په مخ کې چې کوم زما د سترګو مخې ته چې کوم حالات تیر شوي زه به هغه معاملې ډېرې زیاتې دي خو چونکې د وخت کمی دی زه به د یوې داسې ذکر به وکړمه چې موږ په یو هوټل کې ناست وو زمونږ د قوم یو مسله وه او هغه کې موږ جرګه کوله نو یو جرګه دې طرف ته بله ناسته وه هغه د مسعود برادرۍ سره تعلق لرو وزیرستان سره نو هغې خلک چې کوم وو هغوی په خپل منځ کې یعنی لانجه جوړه شوله او خاتپایي وشوله بیا یو کسان به ګراپاڅې د خلک رپه دپه شو حالات نو یو الګ په ټیبل باندې ودرېدو او هغه بیان د دې ځینه شروع کړو چې یاره تاسو ولې دونه په جهالت کې پراته وئ باجوړ قوم چې کوم دی کوم ځای ته ورسېدو تاسو چې کوم دی اوس هم په جهالت کې مثال ورکو او هغو یو تنظیم جوړ کړی دی باجوړ ویلفیر اسوسیشن په نوم باندې او د پوره خپل قوم خدمت هم کوي او د نور انسانیت خدمت هم کوي نو د دې خبرو سره ما ته ډېره غټه حوصله ملاو شوله او داسې حالات اوس جوړ شوي دي چې زمونږ زه اوس چې کراچۍ نه راتلم نو ما سره یعنی د کوټې برادرۍ او د مومن ایجنسی دغه شان د وزیرستان والا کوهاټ والا او د پېښور چې کوم خلک وو نو هغوی ما خو له راغلي ما سره میټینګ وکړو ما ته یې ویلې چې یاره تاسو دا تنظیم محدود کوئ مه تاسو دا تنظیم دا د باجوړ نوم ته تاسو لری کوي او یو داسې نوم ول ورکوي چې خلک پکې ټوټل راشي نو ما ورته دا جواب وو چې وروره دا چې کوم دی صرف نوم د دې مقصد دا نه دی چې موږ به د خپل باجوړي خدمت کوو نور چا خدمت مونږ نه کوو د دې مقصد دا دی زه کو راپاڅېدلی یم نو زه د دې دپاره راپاڅېدلی یم چې زه د الله رضا کړمه او دویم مقصد مې دا دی چې د باجوړ دا نوم چې کوم دی دا په دې ټوله دنیا کې روښانه کړم نو زه خپل زما په دې مقصد باندې چې کوم دی موږ لګیا یو زما سره پوره ټیم را سره دی زما سره چې کوم دی د کراچۍ نه چې کوم دلته ټیم راغلی دی نو هغه هم چې کوم دی تقریبا موږ نخه کسان دلته راغلي اوس که نه نو دا هغه ټول ملګري زموږ یعنی په شا باندې ولاړ دي غټ کاروباریان دي او هغه چې کوم دی درته جی تاسو خو په دې سو میاشتې کې لږ امپلویمنت هم راوس په سهولتونو کې موجوده وخت تاسو سره څه سهولتونه دي په دغه تنظیم کې لکه د ایمبولنسو یا نور څه مت کې
زمون سره سہولتونه چې کم وس دین او هغه یعنی زمون سره ایمبولانس سرویس شته او په هغه علاقه کې ډیره پاسمانده علاقه ده غم دغه دیهاتی علاقه ده کم چې دا ګډاب ډاون یادی کې نو دا کچا آبادی ده ټوټل زمونږ قبایل پکې پاتې کیږي او بیا چې کم ده زمونږ ټوټل پښتانه دي او بیا په هغو کې اکثریت چې کم ده زمونږ د باجوړ خلکو ده نو هغه خلکو ته چې کم ده د ایمبولانس ډیره غټه ستونزه وه چې کله به د مازیګر دا ټایم شو تقریبا پانچ چھ بجاو کله بجاو شولے نو بیا با دیو ایمبولینس چھ کم سروس دے او چیپا والا اگو تو چھ کله ٹیلی فون ہو کہ نو اگے بیتا تا بدا ٹائم کہ ناراضی ہوئی دا دیہاتی علاقہ دا او دل تمنگ تا تھریٹس دی مطلب مسائل دی نو گو ایریا دا نو گو ایریا دا نو اگے خلق چھ کله بعد مریض یعنی یا ایکسیڈنٹ بو شو کور کے وایو ایمرجنسی حالات بو او مریض با را لے نو دا گو سبا ایمبولینس سروس نو اس اگا کمے چھ کم دے منگا پورا کلے دے منگا ایمبولینس سروس ور کلے دے او اگا کمے چھ کم دغه مشکلات حل شوی درته و تنظیم چلی دل دا ډیر ګران کار نه دی څنګه چلوي مرسته څنګه کوي چنده کوي نور څه حکومتي ادارې پتی تاول کوي مخایره زراعت کوي که څه کوي دی کې موږ تنظیم چې په کم اوس اوسه پورې چې کم لیول باندې روان دی نو زمونږ سره چې کم خپل ملګری دي زمونږه نږدې ملګری دي او هغه ته پته ده چې دا خدمت اوس یعنی یو داسې پوزیشن کې ده چې دا لا رضا ده هغه خلک مونږ سپورټ کوي مالی طور باندې او دا هغه په سپورټ باندې روان یو مونږ اوس یعنی خپل منځ کې مونږ یعنی عام چانده اوسه پوری چرته یعنی داسې نه ده کلی چې مونږ په فیسبوک پوسټ کله یا په الکترونیک میډیا یا په پرنٹ میڈیا باندې مونږ بیانونه اندي ورکړي نه اوسه پوری تقریبا دریم کال لے چې مونږ خپل مدد آپ کې تحت مطلب لګیایو او خدمت کو دا څونه چې خرچه وشو کروڑا روپۍ ولګی دي دا زمونږ خپل ملګری دا خپل جب نه لګای وسه پورې مونږه یعنی چاندی نه دی کړی وس زمونږ مقصد دا کله چې مونږ تنظیم بنیاد کې خو نو مونږ یو پیسہ دا کړی و چې مونږ بچا ته چاندی ته نه ودری مونږ به کارګردګی کو مونږ به کارګردګی باندې فوکس دی چې کله مونږ کارګردګی کول نو خلق به زمونږ د پاره چې کم دی چاندی په خپل بندوبست کوي چې یاره دا خلق خو همیشه داسې نه شي چلی ځان به شو کو نو مونږ هغه کارنامه چې کومه وه هغه مونږه یعنی وکړله اوس خلک را پاڅېدلي دي په کراچۍ کې مختلفو علاقو کې اوس هغوی لګیا دي چې یاره دا لکان لګیا دي د خپل ژبه څو پورې به دی لګیا هغوی اوس چې کوم دی ترتیب جوړی او په خپلو خپلو علاقو کې کمیټیانې تیاری زمونږ نه هټ کې هغوی زمونږ دپاره یعنی ډونیشن به کټه کوي بیا مونږ ته والا کوي نو اوس انشاءالله هم اورېدل کېږي چې شاه ولی خان باجوړی دغه تنظیم د پرمختګ دپاره بیا خاص کر د دفتر جوړېدو لپاره خپل دکانو قرباني ورکړې ده په دې کې څومره حقیقت دی بالکل دا حقیقت دی زما په منډۍ کې ډېر غټ کاروبار وو په غټ لیول باندې پراپرټۍ کارم کوو اړت به وو او دغه شان دي د خالی باردانې کاروبار هم کوو نو په هغه کې چې کم دی بیا چې کله مونږ سیاست ته راووتو نو هغه څه د سیاست نظر شو بیا چې کله مونږ دې طرف ته رامهکړله نو مونږ سیاست ته هم لته ورکړله او هغه کاروبار او هر څه چې کم دی شاته پاتې شو نو زما په منډۍ کې دوکانونه ډېر زیات وو خو چې کله ما تنظیم بنیاد کېښودو نو زما سره چې کم دی وو دوکانونه را سره وو زما خپل بذات خود نو هغه کې چې کم دی اوس یو دوکان پاتې شو یعنی ټول چې کم دی په دې کې چې کم دی ولګېده اوس درې دوکانونه چې کم دی دا هغه یعنی څلور دوکانونه پاتې شوي وو دا کم چې تا یاد کړې څلور پنځه دوکانونه هلته دا کې خو ډېر غټ مالیت والی وي کراچی کې ډېر غټ ویلو د دوکانونو بالکل دا خالصتاً تا د باجوړ د خلکو د فارو وقفلو د دوی د خدمت دفر بالکل هم دغه څه وشوله ځکه چې د وسایلو کمی ده او لازمی خبره ده چې څوک په تکلیف کې مبتلا یا هغه ته ټلیفون وکړي نو دا حالات داسې جوړ شوی دي چې اوس مونږ دنیا مونږ شاته کړې ده اوس مونږ آخرت را مخته کړې ده انساني یعنی جذبه دونه ده چې کله یو سړی مونږ ته ټلیفون وکړي او هغه په حقیقت کې چې کوم دی هغه په مشکلاتو سره مخامخ وي نو بیا مونږ نه په خپل جیداد باندې اثر کوو د هغه مشکلات چې کوم دی حل کول زموږ مقصد دی نو هغه دپاره چې کوم دی بیا لازمي خبره ده چې د پیسو کمی هغه دپاره به دوکان هم خرڅوي د چانه به قرض هم رالي هغه کار چې کوم دی مونږ د هغو کوو نو اوس چې کوم دی زموږ د دفتر دپاره چې کوم ځای اخیستی دی نو د هغه دپاره ما درې دوکانونه یعنی یو په بسم الله مارکیټ دی غټ مارکیټ دی په هغه کې یو دوکان وو زما هغه مې اوله خرڅ کړو او یو دوم په نیو سبزی منډۍ کې وو هغه اوله خرڅ کړو نو دغه پیمنټ دپاره چې کوم دی دغه دوکانونه مونږ خرڅ کړي
نو دغه دکانونه چې کم دی وزما یعنی په ذات خود یو دکان په منډای کې پاتې او دغه نه چې دغه نه دغه چې خرڅ له سګټه خو بنه کې تنظیم چې به بلوالي کنه په دې لالچ نه دی ګل وس په دې لالچ باندې مونږ بالکل نه دی کلی خو زمنګ مقصد یو داسې دی چې لکه عبدالستار دی نوم یادیږي او د خپل قوم او د پاکستان نوم په ټوله دنیا کې روحانه کړی دی نو زمام دغه مقصد دی چې یاره زه د خپل باجوړ نوم په ټوله دنیا کې روحانه کم او د دې سره سره د باجوړ یو داسې تصویر مخې ته پیش کړو چې خلک چې کوم دی دغه نه عبرت واخلي نو مونږه د دې مقصد باندې اوس زمونږه روان وخت کې ډېر مقصدونه دي مقصدونه یعنی هسپتال جوړول دي غټ ایمبولینس سرویس چې کوم دی وسیع کول دي هغه په ټوله کراچۍ کې بیا په ټول سن کې بیا په ټول پاکستان کې نو دغه زمونږه مقصد دی او د دې لپاره چې کوم دی دا خو تاسو ویل چې تنظیم چې کوم سہولتونه دي کې به امپروومنټ کوي ایکسټینډ کوي به بالکل خو تنظیم په خپل خپل ودرېدل انکم جنریشن به څنګه کیږي دې وسایل دیر فارم دا سوچ کلی چرا دی صفه کار دی دیر فارم بلکل دا دی ما تا تا مخ کی ذکر روکو چه زمانگ دا پارا خلکو ترتیبونه شروع کلی دی زکر چه منگا پا کارگردگی بانی پوکس دی نو منگ دا پارا خلکو ترتیب روان کلی دی او بیا د دین علاوه زمانگ خپل ٹیم چه کم دی اغم یو داسی ترتیب منگا جوڑ کلی دی چه یعنی وست منگا ممبرشیپ ترب تزو یعنی هر سړی مونږ ته دا وایي چې بھائی مونږ ته ممبرشپ راکئ مونږ به تاسو ته د ماهانه چې کم دی 5000 10000 100 200 یعنی ډونیشن به ته مونږ کوو ډونران مونږ ته اوس موجوده وخت کې د تنظیم ډانچه څومره ده او تنظیم د کراچۍ نه علاوه په نور سیند کم کم ځایونو کې دی مونږ چې کم د تنظیم ډانچه ده نو هغه یعنی ډیزول شوې ده مونږ متل کړې ده که نه اوس چې کم زمونږ ملګري دي نو دا یعنی ارزی طور هغه د خپل ځمیداریان نیباوي چې کم زاړه و د داران دي هغه په خپل ځوان یعنی کار جاری ساتي چې څو پورې زمنګ نوې کابینه نه راغلي هغه ملګری په پاک ځینو کار کوي ګون یعنی څوک نائب صدرو هغه په پاک ځوانی ډیوټي کوي کو څوک چیرمن دی هغه په خپل ځی ډیوټي کوي نو زمنګ چې کم دی دغه یعنی اوس په دی وخت کې یعنی زمنګ کابینه کراچۍ نه علاوه نور ځکه سیټ اپ شته کراچۍ نه علاوه زمنګ په باجوړ کې چې کم دی برانچ دی او دلته داغه یعنی ډیر تکړه ملګری دی غلام نبی دی جان ولی دی او داغه سره خیر الرحمن دی نور داسې ګنشمیر شریف خان ادریس خان او داسې چې کم دی ډیر زیات ملګری دی د ټول نمازرات غواړم کړه چا نوم په ګرانه شي بشیر الله دی نو زه داغه هغه ملګری کراچۍ کې خالد عثمان دی داغه ګروپ دی هغه ډیر تیز دی سره بالکل خالد عثمان چې کم دی منګه په سوشل میډیا زما هغه کوارډینیټر دی او هغه چې کوم دی په سوشل میډیا باندې ډیر اهم رول ادا کوي او نن سبا غونډ دور د سوشل میډیا دی او مثال کې طور په میډیا چې تا سپورټ کوي نو ته به څه کوي کو تا میډیا نه سپورټ کوي نو ته هیڅ نشې کولای نو دا ضروری ده هغه زمونږ لپاره چې کوم دی په میډیا باندې ډیر غټ رول ادا کوي تاسو د ممبرشپ خبر وکړه دا سن چې دغه ممبرشپ خلک بیا خلک بلیک میل کوي او ناجایز فائدې د خپل تنظیم نه د برکه تاسو د دې لپاره زمونږ یو حکمت عملی جوړه ده یعنی زمونږ یو ملګری هم داسې حرکت نشي کولای چې هغه یعنی عوام ته تکلیف ورسوي چا سره دوکه وکړي نو داسې کم دی دا بالکل هرگز نشي کېدلی زمونږ چې کم ټیم دی نو هغه په دې ټول هر څه باندې نظر دی هیڅوک بلیک میلینګ نشي کولای او ځکه چې دا پلایي کار داسې کار دی چې دا د بلیک میلینګ تعلق نه لري د باجوړ کې هم ډېر شتمن مخیر حضرات شته ایر پتین دی پروفتین دی چرتا دونیشن سوچ کلی دی یا تاسو تا سویر دی بلکل ډیر کسان دی چې هغه کلم کراچۍ ته راشي زمونږ خالم راځي او هغه په دقه شی باندې فوکس دی چې بای تاسو چانده ورې نه کوي نو مونږ ورته و چې بای زمونږ خپل یو پالیسی د مونږ پاغ روان مونږ به چانده کوو او ټول خلک مونږ ته سینه ټپوي چې څونه مهر حضرات دي یعنی زبر تدا ویم چې هغه یو سړی ورزی وای مونږ له چاند را کوي هغه مونږ ته وای چې یاره تاسو راشه مونږ دا چاند ده نو ډیر خلک دي مونږ ان شاء الله امید چې هغه چاند چا در کړی دا مونږ ته یعنی مونږ د چانه غوښتل یعنی مونږ ته چې کم دی اپرونه راغلی دي اپرونه بالکل راغلی دي مونږ اوسه بورې دي چانه چاند نه غوښتل خپل ملګرو نه علاوه درته وجرا چې په کراچۍ کې بیا ټول سن کې به څومره باجوړي میشته وي کوم چې مزدور کار خلک دی ستاسو په نظر کې
زمنګه په کراچی کې چې کومه آبادی ده نو ډیر زیات چې کوم ده لکه اوس مونږ ته اندازه وشول وګرځیدلو نو غالبا چې کوم په باجوړ کې چې کوم تعداد ده نو زه وایم چې د دې په دو ګونه به زیاده هلته تقریبا 25 لک کسان یعنی اندازه داسې ورکوي چې مونږ ته کوم هلته حالات ولیدل او یعنی باجوړی بے تحاشا خلق پراته دی هلته ډیر خلک کم تاسو د مهم کارونه کړی دی باجوړ د خلکو دفاره په مختلف شوبو کې یار زبا تدا ویمه چې کما د تانې کچيري چې کوم مسله و نو زمونږه د ټولو نه اهم زمونږ خلک نار وخت یې ری خدا د پولیس چې کوم نظام واغه ډیر زیات چې کوم دی په کراچۍ په سیما او بیا اندرونی سن کې یعنی زمونږ خلک د قانوني مسایلو نه چې کوم دی ډیر زیات ناخبره وتی او بیا د دې شکار و یعنی هر سړی به چې کوم دی بلیک میل کول معمولی مسله به راله هغې به بلیک میل کول هغه مونږ مکمل صفر کړي دي هغه کارونه یعنی هغه ایشو چې کومه وه هغه ایشو دفن شوې ده اوس زمونږ یعنی مونږ ته یو مزدور ټلیفون وکړي چې زما نه په پلانی ځای کې مونږ ته په جنا مزار خوا ته یو پولیس زمونږ د مزدور نه پیسې وایستې هغه مونږ ته د شپې په 2 بجې ټلیفون وکړ او زمونږ پوره ټیم چې کوم و چیرمین حاجی سلام او ډاکټر حضرت ولی او نور ډېر ملګري حبیب خان او مونږ دا غزینه د نیو سبزی منډی نه روان شو تقریبا 43 کیلومتر لار وای کم اس کم مونږ دا تیک لول تلاوړو به هم تانه معلومه کړه چې دا پولیس د کمی تانی دی به لاوړو او دا هغه پولیس د جمع نه مونږ پیسې را وېستې او هغه پولیس مونږ لاکپ کو خو نو یعنی هغه دونه پوری چې کم دی زمونږ خلک اوس چې کم دی په پولیس هم ډاډه ورځي یعنی چې کم دا هغو سره ظلم زیاتی کېږي خپل ظلم تپوس کوي او په دې وجه کوي چې زمونږ شاته ټیم دی زمونږ شاته باجه او قانون چې کوم طریقې په هغه پوه شو بالکل پوه شو ځکه چې په هر مسله باندې اوس زمونږ ډېر ملګري په یعنی په کراچۍ په مختلفو علاقو کې وزلې ده کنه نو دا چې کوم دی په ټوټل کراچۍ کې زمونږ ملګري دي او هغه داسې پوه دي څوک پکې وکیلان دي څوک چې کوم دی ډاکټران دي څوک سټوډنټان دي هغه پوه دي او هغه د ځان سره نور کسان هم ټریننګ کړه اوس چې کوم دی هر سړی قانوني مسلو باندې پوهېږي اوسنی تاسو باجوړ ته راغلي وی ویزټ چې کوم دی تاسو څه مقصد دفر راغلي وی دلته کې وی څه خلکو ته امداد ورکو بالکل په کراچۍ کې یو حادثه شوه وه بهار کالونۍ کې یو بلډینګ راغورځېدلی و او په هغه کې د باجوړ د خاورې سره تعلق لرونکي نهه کسان چې کوم وو یعنی دوه د کوټې اووه کسان د باجوړ په هغه کې زخمیان شوي وو او دوه کسان په هغه کې شهیدان شوي وو بیا هغه خلک چې کوم وو هغه یو بلوچ او یو ځای چې کوم دی افغانیانو او هغه غټ بلډران والله له ډېر غټ دولت ورکلی او طاقت یې ورکلی و هغه یې د هغه په نشه کې وو او هغه یې زمونږ خلکو ته یعنی یو سپک نظر وکړو او د هغو دواله رانل د هغو مریضانو ته پوسې ونه کړو د هغو د غفلت په وجه دا حادثه راغلې وه نو بیا چې کوم دی د هغو سره مونږه یعنی مونږ فیصله دا وکړه پوره ټیم زمونږ ټولو ملګرو فیصله دا وکړه چې یاره د دې خلاف چې کوم دی اوس مونږه په عدالت کې کیس کوو چې دې ولې دونه د غفلت نه کار واغېستو د دې په غفلت په وجه زمونږ کسان چې کوم دی شهیدان هم شو زخمیان هم شو نو بیا نظر اندازم شو یعنی سپک نظر وشو او عدالت چې کوم دی مونږه چې کله هلته ودرېدلو نو هغه خلکو ته پته ولګېدله چې دا خو اوس مونږه په یو حالات باندې نه پرېږدي مونږه خپله سرسوخ استعمال کړه ادارو نه ټلیفونونه وکړه بیا چې کوم دی هغه رال او زمونږ دروازه وټکوله او بیا چې کوم دی دا پښتو په لار باندې رال د پښتو په لار رال نو مونږ هم پښتانه یو مونږ د هغو عزت وکړو او بیا د هغو سره مونږ خبره وکړله چې بایي تاسو د غفلت نه کار اخیستی او تاسو د غلطۍ په وجه کسان د دې دنیا نه رخصت شو کسان زخمیان شو په ګټونو کې پراته دي اوس به تاسو داسې وکړئ چې د دې غلطۍ ازاله به کوئ د دې غلطۍ ازاله دا ده چې یو به د پښتو په روایاتو کې زمونږ د دې خلکو عذر کوئ ننواتې به کوئ بیا چې کوم دی د دې خلکو مرهم پټۍ به کوئ مرهم پټۍ دا ده چې دغه اطمینان دي د دغه د سر سوری لاړې نو هغو دپاره مونږ بیا د هغو سره خبرې اترې وکړې نو 40 لک روپۍ چې کومې وې مونږ د دې خلکو دپاره هلته په هغو باندې کېښودلې چې بایي دا 40 لک روپۍ به تاسو دې متاثرینو ته ورکوئ معایزه مو له کېښوده او هغه معایزه چې کوم دی بیا هغه کیس مونږ د هغو سره دا کمیټمنټ شوی و چې یاره مونږ به دا پیسې چې کوم دی په درېیم ځای کې محفوظې شولې او د هغه ځینه مونږ دا پیسې به اله راخیستلې
چې کله دا کیس ختم شي نو کیس دیار لسمه ته و چلے دو او کیس چې وس ختم شو ناغه پیسې مونږ راواغستې او هغه متاثرین ته مونږ د دې قوم د مشرانو په موجودګۍ کې یعنی هغه پیسې دلته خلکو ته والکللې او د دغه سلسله کې راغلی درته و چې تاسو کراچی کې مشته وي شل دې شو کال تقریبا دسی نویت خبره مخه تاسو لیدل دا چې د باجول د غریب خلکو ته هغه کس چې د هغه غفلت وي پیسې ورکړي دا هرگز نه ده شوی او دا ټول دنیا ته پته ده کوم خلک چې اواز اوري نو بالکل نه ده شوی او بالکل دا 100% ده ځکه چې د ټول دنیا ته پته ده چې دنیا ظلمونه شوی دي دنیا ظلمونه شوی اوسه پورې چا مخنیوی نه دی کله کله چې باجوړ ویل پر اسوسییشن په وجود کې راغلی دی نو د هر ظالم چې کوم دی مخنیوی کیږي او د هر مظلوم چې کوم دی دادرسی کیږي باجوړ له هم ډېر خلک درځي غریبانان امیران مختلف مکاتب فکر خلک درځي وایي چې باجوړ ویلفیر اسوسییشن والا ډېر خاطر مدارت کوي دغه سلسله به جاری وي بالکل دا خپل وس مطابق مونږه دا غو عزت کو ځکه چې زمونږ د خاورې خلک کی زمونږ د خاورې مشرانی کشرانی هغه راضی او په دې نه تراشي چې یاره مونږ د دې سره ملاقات کو نو مونږه چې کوم دی دا غو پوره عزت کو دا غو مهمان نوازی کو دا خپل وس مطابق او چې آینده څوک راضی ان شاء الله مونږه چې کوم دی هر قسم خدمت ته تیاری او دغه زمونږ د خدمت یو حصہ ده چې دا خدمت به جاری ان شاء الله د باجول ویلفیر اسوسییشن د ترقی فرمختګ د فارا او بیا باجول خپله هم یو مهذب علاقه جوړولو د فارا با خپلو اوریدونکو کتونکو ته څه پیغام لري شاه ولی خان باجوړی زما ټولو اوریدونکو کتونکو ته پیغام دا دی چې انسانیت د ټولو نه غټ مذهب دی چې په چا کې انسانیت وي نو هغه به صحیح مسلمان وي که په چا کې انسانیت نه وي نو هغه صحیح مسلمان کېدلی نه شي ځکه چې خیر الناس معین په الناس تاسو کې غوره انسان هغه دی چې هغه بل انسان ته پیدا ورسه نو په کار دا ده چې هر سړی په ځان کې انسانیت پیدا کړي او د بل انسان چې کوم دی قدر وکړي او د هغو د مسایلو چې کوم دی سوچ وکړي چې د هغو مسئلې حل شي او یو خبره دا ده چې انسانان په دوه قسمه دي یو انسان په جامه کې حیوان دی او یو انسان دی هغه حیوان هغه دی چې هغه د خپل ځان او د خپل بچو خیال ساتي نور په گاوند کې په معاشره کې د هیڅ خیال نه ساتي چې بای په چا باندې څه تیریږي په خوا کې اوس غریب وږی ناست دی دا غور سره فکر نه نو د دې مثال چې کوم دی په انسان په جامه کې د حیوان دی یو چې کوم دی انسان دی چې هغه یعنی خپل ځان چې کوم دی نار پریدي خو بلته چې کوم دی یعنی سکون ورکوي هغه له چې کوم دی عزت ورکوي هغه له احترام ورکوي او خپل ځان چې کوم دی یعنی لاندې کېنی بل چې کوم دی بره کېنی یو چې کوم دی یعنی دا زمونږ د هغه اصحابو د دور نه چې کله د هغو نبی علیه السلام چې کله یعنی په داسې وخت کې رالی چې یعنی تیارې وي خو چې کله هغه خلک یو غټ مقام یې حاصل کړو په وجه دې حاصل کړو چې هغه انسانانو هغو د نور انسانانو قدر به کوو او په دغه وجه باندې چې کوم دی هغو یعنی څو صدۍ چې کوم دی هغه حکومت جاری او ساری او د هغو نو زه لکه ټولو زما اورېدونکو ته چې کوم دی پیغام دا دی چې په ځان کې انسانیت چې کوم دی کم از کم هر سړی ځان کې راولي او د ځان دپاره خو هر سړی زندگی تیروي هر سړی لګیا دی خو زندگی هغه ده ژوند هغه دی چې د بل دپاره تیر شي نو زه د ټولو نه چې کوم دی دغه امید او توقع لرم چې زمونږ چې کوم دا میشن دی زمونږ چې کوم سټرګل دی په دې کې چې کوم دی تاسو زمونږ د ملګرو ملا چې کوم دی مضبوطه کوي زمونږ سپورټ وکړي انشاءالله زمونږ وعده دا ده چې د باجوړ نوم به په ټوله دنیا کې داسې روښانه کوو څنګه چې کوم دی یعنی عبدالستار دیو او سیلانی دی دغه شان مختلف چې کوم دی خلک دي او هغو یعنی خپل قوم خپل نوم د قوم نوم هغه چې کوم دی په ټوله دنیا کې روښانه کړی نو زه د ټولو نه چې کوم دی همدغه توقع لرم چې په دې کې به یعنی کوم چې حلق خدمت دی دا به سپورټ کوي که هغه پارځي کې خو د باجوړ ویلفیر اسوسییشن چې کوم دی دی سپورټ کوي او دی چې کوم دی په هغه په ملا باندې موږ وټپئ موږ له ډاډګننه راکړي نو انشاءالله موږ به دا سفر جاری او ساری انشاءالله ډیره مننه کتونکو اوریدونکو دا باجوړ ویلفیر اسوسییشن مرکزی صدر شاه ولی خان باجوړی د دوی وینا مطابق د دوی تنظیم
کراچی او ان سند نور علاقو کې خدمات ورکوي او دغه وجدا چې باجول وګړي مزدور کار خلکو ته یو عزت ملو شوی دی یو خپل نوم ملو شوی دی او دوی وایي چې دغه خدمات سلسله به جاری او ساری وي کتونکو وس خپل کوربا نور الله خان او فریدسر که آسان لا ورکړي اجازت د الله پامان.